سیالانو سر سیال تغییر رنگ تاکسی از رنگ زرد و سفید به رنگ فیروزه‌ای روشن و سفید امروز رسما از سوی ریاست عمومی پلیس ترافیک وزارت امور داخله افتتاح گردید و تعداد تاکسی های رنگ شده به شهر کابل آغاز به فعالیت کرد. ودان افغانستان ودان افغانستان ودان افغانستان پاک بدا هیواد کلو تل شراد بیدینو جوڑ بکلو سنگار با کلو تاریخ تپ زرینو آرام بکلو حساب بکلو جانان افغانستان آرام بکلو حساب بکلو جانان افغانستان سیالانو سر سیال لوی پاسوال مولوی عبدالرحیم احمد رئیس ارکان معینیت ارشد امور امنیتی در این افتتاحیه گفت که تغییر رنگ تاکسی در نظم شهری رول مهم دارد. اسلامی امارت خصوصا در کورونا چارو وزارت دغه یو که ابتکار ده سی تاکسیانو ته نوې رنگ او د دوی د پلیټو پروسه شروع کړله. سی دا به د عموما د ټول ملک خصوصا د کابل په وضعیت باندې په ښاری نظم باندې په امنیت باندې مهم اثر لري. مهم رول په دې کې لري چې ښاري نظم څونه سره برابرېږي او امنیت څونه سره راځي. د دغه ترڅنګ له ټولو هیوادوالو خصوصا له دغه ټکسیوانانو څخه دا غوښتنه ده چې دغې پروسې ته ژمن پاتې سي او په وخت باندې یې هغه رسمي مراحل طی کړي، لکه د ټکسي رنګ او دغه رقم هغه خپل پلیټ اخیستل. نو په دې کې به هغه ښاري نظم هم منځته راغلی وي، امنیت به هم تامین وي ورسره، او هغه ګډوډۍ او بې نظمي چې په ښارونو کې موجوده ده هغه به هم ورسره دغه وي. همچنان پاسوال مولوی حسیب الله مختار رئیس عمومي پولیس ترافیک روی تغییر رنگ تاکسی و اهمیت آن صحبت نمود و گفت: اصلا هدف د تاکسی د پروسې نه چې موږ پایل کړده و چې تر څو موږ په د افغانستان په ټولو کوچنیو وړو او لوی ښارو کې او په عمومي شهراو کې چې د ترانسپورټ په برخه کې غیر قانونمندي موجوده وه او په شخصي توګه به د لیک را لیک پروسه مخکې وړل کېده، دو ټولو اهمیت ته په کتو سه په نوي ابتکار سه په نوي جوړښت سه او د دغو سه په څنګ کې نورو اړوند سهولتونه چې موږ هیوادوالو ته ورکړي دي، هغه د رنګ معیاري والی دی او د بازار په نسبت چې تقریبا 15000 14000 14000 افغانۍ باندې موټر رنگ کېدل، دغه ټولو په نسبت باندې په نړیوال معیار باندې په ښه کیفیت باندې چې حد اقل 3 کاله د رنگ تضمین دی، په 9100 افغانۍ باندې موږ هیوادوالو ته د کورنۍ چارو وزارت په حمایت او په شفقت او د ترافیکو د عمومي ریاست په خپلو هڅو باندې دغه سهولت او دغه اسانتیاو هیوادوالو ته ورکړل شو. این تاکسی ها به دو کتګوري تقسیم شده است: شهری و اطرافی، که امروز تعدادی از دریوران نمبر پلیت و جواز سیر خیش را بعد از رنگ آمیزی وسایتشان تحویل گرفتند. نن ګورو چې هغه ټیکسیوان چې اطرافی ټیکسی ده او نن یې رنگ کړی هم ده او د افتتاحیه غونډه هم خلاصه سواله، دونه پوښتو چې څومره مصارف پرې راغلي. برادر عزیز، خوش آمدی، بخیر آمدی. تشکر، سلامت باشی. میرابدین هستم، یکی از ټیکسیوانهای لاین کابل مزار یا کابل قندوز. بخیر، قربان شم، زنده باشی. اینمی تاکسی امروز رنگ کردی و برات سپرد، اسنادشم برات داد، چی که خوشحال هستی؟ خوشحال، خوب، بسیار زیاد خوشحال هستم که این پروسه بخیر افتتاح شد و شروع و کار شد، که بخیر کل این تاکسی اونا و کل این مردم بیای و امر تاکسی بگیره، بخیر شروع و کار کنه. ان شاء الله که داینده شما با یعنی می مشکل مواجه نمیشین که ترافیک شما را استاپ نه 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 فالو خدا دیگه حالا اسناد مو قانونی شده، پلیت مو تاکسی دیگه، ان شاء الله خود ترافیک مو راهنمایی میکنه که بعدا کدا مشکل نداره شما. یا آباد جبرتا جانان جانان و کدرمنو لیدونکو، دغه هغه غونډه و چې تاسو ولیدل چې د افغانستان او د کابل او د نور ولایتونو د ټیکسیانو رنگونه تبدل سول. د دینه فاسته به پر دغه رنگ ټیکسیانې په ټول افغانستان کې چلیږي. دغه راپور چې تاسو ولیده، د تاسو څخه هم مننه کوو. تر بل راپور پورې چې موږ ستاسو په حضور کې حاضرېږو، په لویه الله سپارو. په مخه مخه. جانان جانان وطنه.
حسن مشتاق.